السلام علیکم سټوډنټس د هاوس اف ویزډم د پلیټفارم نه زه تاسو ته یو ځل بیا مخاطب یم. موږ خپل باقاعده کلاس شروع کړو د کلاس 9 چې پای کې موږ د ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي او د ملټیپلیکیټیو انورس او د ایډیټیو آیډنټیټي او د ایډیټیو انورس خبره روانه وه. موږ به کې دا درې پراپرټیز ویلې وې، خو یو پراپرټیز پکې زموږ سره پاتې وه چې زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس وه. نو ملټیپلیکیټیو انورس تاسو ته دلته په ریل نمبرز کې کوم که په ریل نمبر کې زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس څه ته وایي. که زه وایم چې ا زما سره یو ریل نمبر دی، د دې ملټیپلیکیټیو انورس په څه وي؟ د موږ سره به د دې ملټیپلیکیټیو انورس ته دې ریسیپروکل وي. که دا دواړه زه ملټیپلای کړم مطلب ا ریسیپروکل څه دی 1 اوور ا. دا دواړه زه ملټیپلای کړم د دې نه به موږ سره 1 راشي، مطلب د دې ا زموږ سره څه دی ملټیپلیکیټیو انورس څه دی 1 اوور ا دی. که دغه شان دي زه 1 اوور ا واخلم، دې سره زه ا ملټیپلای کړم د دې ریسیپروکل ا زموږ سره راځي، دې نه واپس زموږ سره 1 راځي، دا د دې ملټیپلیکیټیو انورس دی. فار ایگزامپل کمال مطلب دلته 4 واغستو 4 ملټیپلای بای 1 اوور 4 د دې ریسیپروکل دی، دې نه واپس موږ سره راځي 1 راځي. یا زه 1 اوور 4 واخلم، دې سره زه 4 ملټیپلای کړم، دې نه بیا سره راځي، دې نه بیا 1 راځي. نو دا زموږ سره یو پراپرټي ده په ریل نمبر کې، زموږ سره دوه نمبر موږ کله ملټیپلای کوو د دې نه به 1 راځي او دا ملټیپلیکیټیو انورس دی. اوس په میټرکس کې موږ دا خو موږ اوس ډیوایډ کوو، نمبر موږ په یو بل ډیوایډ کوو، مطلب 4 موږ 1 اوور 4 واغستو، خو زموږ سره چې کوم دغه راځي دا میټرکس راځي، میټرکس موږ په یو بل ډیوایډ کول نه شو. دغه لپاره زموږ سره یو دوه داسې مطلب یو دوه داسې زموږ سره دغه لپاره یو ټرمینالوجي یوز کېږي په هغه کې چې موږ د هغې مخکې وپېژنو. په هغې یو زموږ سره ډیټرمیننټ دی او بل زموږ سره ایډجاینټ دی چې موږ به په دې په ذریعه باندې څه معلومو ایډیټیو انورس په معلومو د چا د میټرکس په معلومو. نو راځي چې موږ وګورو چې ډیټرمیننټ څه ته وایي. ډیټرمیننټ اف ا سکویر میټرکس مطلب دا موږ صرف په سکویر میټرکس کې فایند کولی شو چې د هغې نمبر اف مطلب نمبر اف کالمز برابر وي یا نمبر اف روز برابر وي د نمبر اف کالمز، ام برابر وي د ان. ښه دا بیا ډینوټ کېږي په څه باندې؟ په دې اپسلوټ ویلیو باندې، په دې اپسلوټ ساین باندې به ډینوټ کېږي، په دې سمبل باندې. خو دې مطلب به اپسلوټ نه دی، د دې مطلب زموږ سره په میټرکس کې ډیټرمیننټ دی. دا به یو سکیلر ویلیو وي، صحیح ده. که زموږ سره فرض کړو اگزامپل موږ واخلو، که زموږ سره A B C D زموږ سره دا ایلیمنٹ وي په یو میټرکس کې، د دې ډیټرمنټ به څه برابر وي؟ د دې ډیټرمنټ به اول موږ څه وکړو؟ موږ به په دې ساین کې دا ولیکو چې A B C D، په دې ساین کې به موږ ولیکو دا سره دا A ډیټرمنټ برابر شو، صحیح ده. اوس دا چې کوم ډایګنل ایلیمنټس دي A D دا ملټیپلای شي ماینس، او کوم چې نان ډایګنل ایلیمنټس دي دا ملټیپلای شي، مطلب A D ماینس B C. یو بیا تاسو ته دا په دې ساين باندې نوٹ کیږي یو سکیلر ویلیو به راځي، دا به زموږ سره یو سکیلر ویلیو وي، دا به میټرکس نه وي، صحیح ده. اوس موږ دلته فار ایگزامپل دا موږ میټرکس واغستو، د دې موږ ډیټرمیننټ فایند کوو. ډیټرمیننټ فایند کول لپاره به موږ څه وکړو؟ موږ به دا په دې ساين کې اول به لګوو، مطلب 2 1 4 او 5، صحیح ده. اوس چې کوم ډایګنل ایلیمنټس دي مطلب 2 ملټیپلای بای 5 ماینس 1 ملټیپلای بای 4 سمپلیفای وکړو. 2 multiplied by 5 na 10 minus 1 multiplied by 4 na 4 is equal to 6. اوس تاسو 6 ته وګورئ، 6 زموږ سره د دې میټرکس دغه راغی، ډیټرمیننټ راغی، خو دا یو سکیلر ویلیو ده زموږ سره، مطلب یو نمبر دی، دا زموږ سره میټرکس نه دی. اوس په ډیټرمیننټ کې زموږ سره دوه قسم دي، یو زموږ سره سنګولر میټرکس وي، بل زموږ سره نان سنګولر میټرکس وي. سنګولر میټرکس زموږ سره هغه وي که موږ د دې ډیټرمیننټ واخلو او هغه زموږ سره د 0 برابر راشي. ډیټرمیننټ موږ واخلو او دغه د 0 برابر شي، د مطلب دا دا سنګولر میټرکس دی. اوس بیا په انورس کې د سنګولر او د نان سنګولر بیا موږ خبره کوو، خو هغه به ان شاء الله بیا په نیکسټ لیکچر کې خبرو کوو. اوس سنګولر میټرکس موږ که فایند کوو دلته د A میټرکس 4 2 2 1 is equal to 4 multiplied by 1 minus 2 multiplied by 2 is equal to 4 minus 4 is equal to 0. اوس د دې ډیټرمیننټ څه برابر راغی؟ د دې ډیټرمیننټ د 0 برابر راغی، نو په دې وجه باندې دا چې کوم میټرکس دی دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره سنګولر میټرکس دی. اوس بیا دې نه بعد نان سنګولر میټرکس راځي. نان سنګولر میټرکس هغه ته وایي چې د هغې ډیټرمیننټ د 0 برابر را نه شي. لکه فار ایگزامپل دلته ما تاسو ته اخیستل دی، یا فار ایگزامپل دا میټرکس شو، دا نان سنګولر دی، مطلب د دې زموږ سره ډیټرمیننټ د څه راغلی؟ د 0 ایکول نه دی راغلی. که موږ دې ته وګورو 4 8 1 1 4 multiplied by 1 minus 8 multiplied by 1 is equal to 4 minus 8 is equal to minus 4. نو تاسو دلته وګورئ دا زموږ سره 4 د چا برابر نه دی؟ دا د 0 برابر نه دی. نو په دې وجه باندې دا کوم یو میټرکس شو؟ دا زموږ سره نان سنګولر میټرکس شو، صحیح ده. موږ بنن په ډیټرمینټ باندې خبر وکړه چې ډیټرمینټ زموږ سره څه ته وایي، بیا زموږ سره سنګولر او نان سنګولر میټرکس باندې خبر وکړه. ډیټرمینټ به زموږ سره ضروري چې زموږ سره دا پازیټیو نمبر راشي، دا نیگیټیو نمبر هم راتلی شي، لکه څنګه چې دلته -4 راغلی. ان شاء الله بیا په نیکسټ لیکچر کې په ایډجاین اف میټرکس او په زموږ سره چې کوم انورس ته په انورس باندې به ان شاء الله خبرو کو. د بلې ویډیو پورې د الله پامان.